بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو د سلام پوړاندې کولو سره پام وکړئ د سهار د 9 بجو خبرونو ته. په اسلام آباد کې افغان سفارت په تورخم کې د ستونزو د هواری په هڅو بوخت دی. پاکستان ویلي له نن به دې هیواد ته یوازې هغه افغانانو ته د تګ اجازه ورکړل شي کوم چې د ویزې درلودونکي وي. دوی ویلي دا مسله د دواړو هیوادونو د امنیت لپاره ښه ټاکنه ده. له دې سره ویل شوي چې د پولې دواړو خواوو ته پراته شینواري کولی شي له ویزې پرته تګ راتګ وکړي. د پاکستان له لورې اعلان شوی چې یوازې په تورخم کې نه، بلکې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د تګ راتګ پر اتو لارو دا ډول بندیز لګول شوی دی. خو په اسلام آباد کې افغان سفارت ویلي دوی هڅه کوي تر څو له پاکستان سره د روان دود له مخې دا ستونزه هواره کړي. په دې وروستیو کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د هیواد په پوله ییزو سیمو کې د ناامنۍ او نورو مسایلو له امله اختلافات ډیر شوي. همدارنګه څو ورځې وړاندې پاکستان په بلوچستان ایالت کې د جاسوسۍ په تور د شپږو افغانانو له نیولو خبر ورکړی دی. د هلمند ولایت ملکی روغتون مسؤلین له جدي نیمګړتیاو خبر ورکوي. دوی ویلي په داسې حال کې چې دا روغتون د 150 کسانو د درملنې وړتیا لري، خو دوی د اړتیا له مخې په دې روغتون کې له 300 ډیر ناروغان تر درملنې لاندې نیولي دي. د هلمند ولایت د روغتیا رئیس وایي دې ستونزې ته باید رسیدنه وشي، ځکه چې د ناروغانو شمیره د ورځې په تیریدو سره د ډیریدو په حال کې ده. دوی ویلي له ملکي ناروغانو سربیره هغه ټپیان هم دې روغتون ته راوستل کیږي کوم چې په جګړه کې ټپیانیږي. دوی زیاته کړې اوس مهال په هلمند ولایت کې 70 روغتیایي مرکزونه شتون لري چې ډیری ودانۍ نه لري او له ډیری نورو نیمګړتیا سره مخ دي. د کابل ولایت یو شمیر ښوونځي د تړل کېدو په حال کې دي. یو شمیر کلتوري او ټولنیزو فعالینو تیره ورځ په یوه خبري ناسته کې له دې سره ویلي اړوندو ادارو ته تګ راتګ دا ستونزه هواره نه کړه او مسؤلین وایي بودیجه نه لرو ښوونځي وتړئ. د پوهنې وزارت او د کابل ښار د پوهنې د ریاست ترمنځ د اختلافاتو له امله نږدې 14 دولتي ښوونځي د تړل کېدو په حال کې دي. د یو شمیر کلتوري او ټولنیزو چارو فعالین وایي د دې ښوونځیو د ودانیو مالکینو پریکړه کړې چې د کرایې په نه ترلاسه کولو سره به دا ښوونځي تړي. گفتن که ما بودجه نداریم، حرف دیگه حرف هر چی که برشون دلیل گفتیم که شما در آخر هر سال چند میلیون دلار یا چند میلیون افغانی رو شما یا چند فیصد از بودجهتون رو مصرف به مصرف خونده نمیتونین شما بتین. گفتن که ما چون به خاطر که اختلاف از بین اینها وزارت و ریاست بودجه به ما اختصاص نداره، ما جواب رد دادن. د کلتوري او ټولنیزو چارو فعالینو په وینا نږدې شپږ میاشتې کیږي چې د کابل ښار د ښوونځیو مسؤلینو معاشونه نه دي ترلاسه کړي. دوی زیاته کړې اړوندو ادارو ته تګ راتګ کومه ګټه نه ده رسولې او مسؤلینو دوی ته ویلي چې بودیجه نه لرو او تاسو کولی شئ دا ښوونځي وتړئ. دې فعالینو ویلي له همدې امله یې رسنیو ته مخه کړې تر څو له دې لارې خپل غږ د مسؤلینو تر غوږونو ورسوي. د دې فعالینو په وینا که چیرې د پوهنې وزارت مسؤلین دې ستونزې ته د حل یوه لاره پیدا نه کړي، نو د دې ښوونځیو ټول ښوونکي او زده کوونکي به د ملي شورا مخې ته لاس په لاریون پورې کړي. په هیواد کې د کورنیو بېځای شویو کسانو شمیره دوه برابره شوې ده. د بښنې نړیوال سازمان ویلي په افغانستان کې د کورنیو بېځای شویو کسانو شمیره د افغانستان په بېلابېلو برخو کې د جګړو له امله 1.2 میلیونه کسانو ته رسېدلې. دا په داسې حال کې ده چې په 2013 کال کې د کورنیو کډوالو شمیره 1500 ته رسېده. د بښنې نړیوال سازمان د معلوماتو له مخې په دې وروستیو کلونو کې د کورنیو بېځایه شویو کسانو سره د مرستې د کمښت له امله د دوی ژوند له ډېرې ستونزو سره مخ شوی دی او له دې داسې ښکاري چې افغانستان ته د نړیوالو پاملرنه لږه شوې ده. چمپا پاتیل ویلی دا کډوال د ژوندي پاتې کېدو لپاره مبارزه کوي او له دې حالاته د وتلو هیله مندي شتون نه لري. بله خوا د کډوالو چارو وزارت ویلي دوی د بښنې نړیوال سازمان له دې رپورټ سره موافق نه دي. د عراق په فلوجه کې د داعش مقاومت د دولتي سرتیرو په پرمختګ کې خنډونه رامنځته کړي دي. عراقي پوځي چارواکو ویلي داعش د فلوجې په سویل کې په ځوابي برید لاس پورې کړی، خو د دوی برید شنډ شوی دی. د فلوجې عملیاتو قمندان جنرال عبدالوهاب سعد ویلي په دې برید کې 100 وسله والو ګډون کړی و چې له دوی څخه 15 اویا یې وژل شوي.
په ورته حال کې ملګرو ملتونو په دې ښار کې د پراتو 50,000 ملکي کسانو په هکله اندېښنه ښودلې ویلي دي. له دوی څخه ځینې کسان د لوږې له امله مړه شوي. د دې ادارې چارواکو ویلي په فلوجه ښار کې چې له موسل وروسته د عراق دوهم لوی ښار دی، انساني ناورین رامنځته کیدونکی دی. دا ښار د بغداد په 45 کیلومترۍ کې پروت دی. او کېدای شي په فرانسه کې د 2014 کال د ملتونو فوټبال جام سیالۍ ترهګریز او بریدونو لاندې راشي. امریکا ویلي کېدای شي د سیالیو پر مهال د فرانسې پر یو شمېر سیلاني سیمو، هوټلونو، سوداګریزو مرکزونو او د ګڼې ګوڼې پر سیمو بریدونه وشي. دا سیالۍ د جون میاشتې له 10 د جولای تر 10 د فرانسې په بېلابېلو ښارونو کې په لاره اچول کېږي. په ورته حال کې د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویلي کېدای شي په فرانسه کې د بایسکل ځغلولو او د کاتولیک کلیسا د ځوانانو په مراسمو کې هم ځینې ترهګریزې پیښې رامنځته شي. دا په داسې حال کې ده چې فرانسه د پاریس له بریدونو وروسته له بیړني حالات سره مخ شوې ده. درنو لیدونکو او اوریدونکو، تر دې مهاله خبرونه همدومره وو. له ملتیا څخه مننه.